کوم امید لرم چې ټول یاران دوستان بخیر او جوړی ګران کوتن کو نیو ولاګ کیر ته ویلکم کوم دغه په خیر تیر شو د خیر سره اوس را کوسی دو ځان فرش کو اوس ان شاء الله تعالی بس ناشته ټایم اکثر چې مورنینګ ټایم اول ناشته ضروري ان شاء الله ناشته وکاو او ناشته نه بعد تاسو سره شو ګران ټول بیوټی ان شاء الله تعالی شیر کو یہ لے اب گن لے صحیح ہو گیا ٹھیک ہے چینی تو زیادہ نہیں ہے ٹھیک ہے شکریہ بہت دے چکر کچھ سہر پاس ہے یہ گرم کپچے ورتا اس کے بیا ڈیرا زیادہ مزہ کہیں شوگران کې کوم بازار دی مونږه غیته دا ټیم روان یو ویزیت کو ټول ناول بل تل اٹ شولګ سب وګورو شوگران کې ټول نه نه کاني پینی د پاره چې کوم پبلک هوټل دی دا یو دی زمونږه ناشته راغله دا ټیم ناشته به وکړو او ناشته نه بعد ورته ان شاء الله خسته ډرون شاټ وخایو ډرون زما ویڈیو اپلوڈ شو نیٹ ډیر زیات تیز په 20 منټ کې 4 جی بی ویڈیو اپلوڈ شو او بس روم ته راغلم زمون د روم نه بهر ویو چیک کای او بس بیا روم ته ورزم دا روم نه بهر ویو د چیک کای او ډرون شاټ درته خو یو دی زینا د شوګران بیا بزو د خیره خیر سره مونږه ځانونه تیار کړل اوس زو شوګران سیټ ته لاله کوم خوازو لالا شوګران سیټ ته نه ځو شوګران کې ګرځو ګرځو سفر وکم سیټ او هغه نه بعد به ان شاء الله ځو نه تیګل یو مری سیټ ته دا سړی لګ بور شوی یی چې لګا سی ځای چینج کو نو مونږ سره اوسه راځه راځه یو سمانه ستا خو پوره دی بس پوره پوره دی لګ لګ ډیر خو سلندر دیواله کانو سلندر ځان سره نه علی سلندر خو والا کنه لګ کار مار خو کاوا چې مانده شي چلک مان دشی په دا خیره سره مونږ زو او روم چا بي چا سره دا فضا مونږ زو بس هاي چلے دا روم چې کوم مونږ نیولې و دا 25000 روپیا ما دي مونږ بوک کړو او مونږ پکې یو شپه دی کې هغه مخ دینه مخ شپه مونږ کوټیجز کې کړو بس اوس گاڑی کې سامان یک دوه ورزو او بیا شوګران کې ګرځو لږ خسته خسته زینې ورته پکې خایو ګران کې چې دې ګراوند ته راشي کنه او مخامخ کوم غرونه درته ښکاري سنوفال په کوم شوي دی او ډیر وای ډیر سپین نو ضرور وګورئ
په آرام آرام روان یو. بلال را پسې راورسېدو، د خیره سره بس کینو لاندې کوزیږو. کوم A few minutes later. کې وای ته مونږه راورسېدو، برن را کوشو. دلته مونږه ویل شار دی خسته، دلته به کینو، انجوی به مو کوو او ناشته به مو کوو. غني څنګه کیږو؟ یخنی دی اوس وکړه، هلته خو ګرمي وه. زما کې لاړ شه. اوکې کوي کې ډېر زیات رش دی، ښه ډېر خلک راغلي دي. لیٹ ٹائم دی، 3 بجې دی. کې وای کرا سات مزه د کولډ ډرینک او چپس رو غوښته. ان شاء الله تعالی نو خوراک به مخ کیو. اجر سات په لیٹ ٹائم سپند کو. اوس بیا به خپل مری ته وروخی چې ګټه باد نه دی. ډیجیټل انرژي دا کار. هغه ټولګو دا چوک سیده تله منسیری پټ آباد او پلا دی پلا مریتا مظفر آباد روډ باندې جو بتاو کو دی پلا. کې وای کی مونږه لک شانتی کول ډرینک چپس خوړه. اغه نه بعد مونږه راغلو بالاکوټ ته. بالاکوټ نه لک شانتی مخ کې راشي. بالاکوټ نه لک شانتی مخ کې راشي. بس بیا دوه لارې جدا شوې. یو مظفر آباد سایډ ته تللی ده، نو زموږ سفر چې کوم دی مری سایډ ته دی. زو مری ته نو دا لاره لږه خم پروځي، او په دې لاره بیوټي هم ډېره زیاته وي. چې څنګه دلته ماشاءالله مخامخ څومره ښکلې بیوټي ده درته خیم وګورئ، او بیا به انشاءالله تعالی مونږ سفر مخکې جاری کوو. دا ټیم مونږ مظفر آباد ته انټر شو. دلته مونږ انټری وکړه، اینا سیمې ورکړه، او اوس چې کوم یو دی زو مظفر آباد دی ځینې 16 کیلومتره کې دی. مخامخ بورډ هم لګېدلی دی، نو ان شاء الله تعالی بس سفر خپل سټارټ وو. چې کله هم کشمیر ته ځینو انټرانی پوائنټونه ډېر زیات وي، تاسو به هلته انټرانی ضرور کوئ. ټول مظفر آباد سیټي ښکاري، وګورئ ډېر زبردست. تیر بلاک کې هم داسته کشمیر کې خې بلاک کې خېلی وو. دا خو مونږ شوګرانه چې کوم یو دی مری ته روانو، نو پد واپس هم په مظفر آباد سایډ باندې راغو. دلته مونږ کو د خیر سره وسه واپس شو زچو او زو. مری ته مونږ دلته ټرن واخستو مخامخ. مظفر آباد روډ باندې چې ځای نو مری ته دلته ټرن دی. مری ته مونږ رورسېدو د خیره سره. ځانم فرش کو، مونځ مو کړو اوس، او بس ان شاء الله تعالی اوس زو مال روډ سایډ ته. ډېر زیات اوږي وخا، هلته به شاله خوراکې چخه کې کو. عثمان اوږي خو نه، عثمان ډېر اوږي دی. آرډر راغو، ډېر زیات رش دی. ملي بوکس برگر مخوڑے ډیر زیات اوږي وو، او وسوسه لگا کاوامس کو مال روډ باندې چکر وو. خو ډیر زیات رش دی، فول فیمیلز دی. موږ د فسایټس کر تراغو دلته ان شاء الله کی بنو کاوامس کو. غبشپ مو لگاو، خاموشی دے لگا.
دا خیر سره مری ما لوډ نه راغو بس اوس ان شاء الله تعالی دا خوب ټایم دی سمبلو ولاګ به هم دل تمونګه اند کو بس ټاټا بای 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 سبا ګورو کپی خبر تلاړو یادا سنور خسته زینه مونګو قتل نو اب ایکسپلور کو بل دا نیکسٹ ولاګ انتظار کوي ته الله امان خوب زیات راغلی.